په زابل کې برمې ته لوېدلې ماشومې ساه ورکړه. مسؤلین او د سیمې خلک وایي چې یوه 7 کلنه نجلۍ 90 متره ژورې برمې ته لوېدلې وه چې د ژغورنې لپاره یې د دې ولایت لوړپوړو چارواکي هم ورغلي وو. زابل د یوې بلې غمجنې شپې شاهد دی. دلته مرکز کلا ته څیرمه د قرولې په سیمه کې 7 کلنه عثمانیه ژورې څاه ته لوېدلې چې ولایتي مسؤلینو یې د ژوند ژغورنې لپاره ځانونه سیمې ته رسولي او لا یې هم د ژغورنې عملیات دوام لري. روغتیايي مسؤلین وایي چې تېره ورځ شاوخوا 4 بجې برمې ته نجلۍ لوېدلې وه چې دوی ته د معلوماتو له رسېدو وروسته په عاجله توګه دوی سیمې ته ځانونه رسولي. نن 4 بجې موږ ته د روغتون د سیادتاني رئیس صاحب په هدایت د پیښې ځای ته چې د سپینې غبرګې او د کرولې منطقه ورته وایي د دې په مابین کې قرار لري چې موږ عاجله رسیدګي وکړه هغه توکي چې دلته په کارېدو د هغو سره نو موږ اوس هم تقریبا د شپې 12 بجې دي په ساحه کې یو تر کومه وخته چې د دې سرنوشت معلومېږي تر هغه وخته به همدلته یو. د کلي خلک وایي چې په دې سیمه کې تازه برمه وهل کېده چې یا د نجلۍ برمې ته لوېدلې. 4 بجې وې چې دا ورشه وسوله موږ دلته په کار اخته وو نو دا یې وارې 2 موږ ولاړه کړله چې دا ولاړه سوله بیا په دغه سره بیا نو موږ نه ده لیدلې چې اوس دا پر هاخوا راوګرځېدل ورسره په دغه لار باندې راپورس ورته راوختله ورلا سوله. مسلم خدای پاک خیر ورکړي خدای پاک دې دواړې سیمې کې والي هم راغی نور مسلمان هم ټول رالو نو خدای خیر ورکړي بس دا خو مشکوک د الله طرف د برمې ته د نجلۍ ولوېده نور مسلمان ټول رالو خدای پاک خیر ورکړي موږ ډېر خوشحاله یو. د یادونې وړ ده چې د اوبو د شتون له کبله څاه ته لوېدلې نجلۍ ساه ورکړې خو په سیمه کې فني او مسلکي کارګر د شپې تر څه باندې 4 بجو پورې لګیا وو چې یوازې د نجلۍ جسد له ژورې څاه څخه راوباسي.